أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پرون می راډاو چې خپل عوامو ته چې دا کم نوی روډونو ټندر پاس دې تیر شوی دی او ټندر شوی دی او کارونه پیدا شروع کیدونکي دي چې دا غي لیک تفصيلات دا غي سره شیر کو زکا چې ټول په دې فیسبوکونو باندې یار دا روډ باندې کار شروع نو شو کلب شروع کیږي نو په دې وجه باندې مو پروګرام په فیسبوک باندې وکړو دا شل روډونه کوم چې په پی کې 11 کې نوی منظور شوی دی او ټندر شوی دی او زما د ایډیا د پی کې 11 د ایم پی دا ای ډی پی نه دی هغه به شومې ټوکه دی خل روډ دی صاحب آباد ټو چرکم روډ دی عمرالی ټو عمرالی بالا روډ دی چاپر مړکول روډ دی جاګام ټو کاربادای سانکول ګالکول روډ دی کندرو نهادر روډ دی شالګا بيدامای روډ دی سربالا زکریا روډ دی بانډای ټو اړی منځای سیړی گچیل روډ دی داشان د سکول ټو بډالای روډ دی ګورړی چکم دی د سکول نه شروع کیږي دا روډ دی کاکټ ټو ټانګای روډ دی ملک بانډا روډ دی ګل روډ دی شن ټو ګل روډ دغه شانتی خوانانو تنګې ټو شینکالای روډ دی دا کم مین روډ دی دغه شان میتروړی روډ دی دوړیال ټو موسی خړپوسی روډ دی کال لونډر روډ دی ګامدت روډ دی سالو بیگ دی جاګام سندل ټو بشپانو بانډا روډ دی دا هغه روډونه دي چې دا به اوس انشاء الله تعالی په دې هفته لسو ورځو کې ټیکداران نو کارونه شروع کوي معمولی د ټی ایس لږ ډیر کمی هو هغه ټی ایس کې انشاءالله تعالی هغه موږ بدلو ځکه ځینې روډونه پی سی سي کې هغه موږ کنورټ کړو د عوامو په دغه کې مفادو کې او د عوامو په وینا باندې د پی سی سي نه موږ کنورټ کړو ټاکلو ته هغې کې ټی ایس کېږي او ځینې داسې روډونه چې په هغې باندې ټنډر شو په دغه باندې په پی سی سی باندې په ټاکلو باندې خو د سو روډونه شمار یو د یادو روډونه دي چې هغې ته د ټی آر مشین چې کوم دی هغه نشي رسېدی په دې وجه باندې مغه پی سی سی ته کنورټ کړو او انشاءالله تعالی هغه پراسس به د هفته نه سوزو کې انشاءالله تعالی مکمل شي دا د شل روډونه دي او دا شل روډونه چې دي دا د پی کې 11 صرف د پی کې 11 روډونه دي انشاءالله په دې باندې انشاءالله تعالی په دې هفته نه سوزو کې انشاءالله کار شروع شي دغه شان یو بل زمونږ روډونو چې هغه منظور شوي دي د دې نه علاوه خو دا ځینې کارونه دي سی چې هغې موږ یو یو کیلومتر علاقې ته کلي ته کړی دی یا یو لینکس روډ دی دوه مو کړی دي نو په دې وجه باندې ټول علاقو کې کمی وو په ټول سلطان خیل پند خیل کې د روډونو ډېر لوی بحران وو ډېر نور مشکلات وو په هغې وجه باندې موږ زما او غوښته ځکه چې د ټولو خلکو خواهش دا وو چې زموږ کار دې شروع شي نو موږ لږ لږ کروڑ او شنڅه یو نیم کروڑ او د انداز باندې کارونه شپې شروع کړی دي په یو یو روډ باندې نو هغه وجه باندې موږ دوباره په کې روډونه واچو چې هغه کم کلو ته نشي رسېدی دا پاټاو ټو شکلای روډ دی دا ګامدت روډ دی عمرالی روډ دی اشالی روډ دی دوړیال ټو جبای روډ دی دا اخګرام شیدیال روډ چې کوم د غټه تلې دی باتن کالکبن ته برخه تلې دی د سکول ټو بډالی روډ دی دا شان ګالکول کاربادای روډ دی بانډای گچې دولال اړیمنځای روډ دی چې د دې تقریبا یو نیم کروڑ روپۍ استیمیټ دی دا بل روډ دی گچې دولال اړیمنځای روډ دا ملک بانډا روډ دی اوسوړی دره روډ دی کدی خیل دره روډ دی عمرکول روډ دی سیړی اړیمنځای دا دوباره بل دا بل روډ دی شوکن روډ دی چې هغه تقریبا 90 لاکھ نه هباو بددی دغه جوړیږي او بانډو شن روډ چې کوم دی خدا چونکه موږ یو ټندر آلریډي په دې دغه باندې ګل نه وکړو دا بل چې دی دا او خل د ګل د عوامو د مطالبه ده چې دی خو نه تاسو روډ سیمت الله په کې ورکړی دی سر روډ نو په دې وجه باندې دا بل روډ به ان شاء الله موږ د پښتانه ګل پوری جوړو دا مشمانو بانډا روډ دی مشمانو بانډا کې مخکې یو ټندر شوی دی یو پکې دا ریپل منځوري شوی دا زما د خیال ان شاء الله تعالی چې دا روډونه به ډېر زر کارونه په شروع شو ان شاء الله د جون 2022 پورې به دا کارونه ان شاء الله مکمل کیږي دا بل یو روډونه یو لیست تیار دی چې بیا هم تقریبا زما خیال دی چې 2022 پورې په روډونه دي زما ان شاء الله دا امید دی د خپل رب نه چې دا به په میاشت دوه کې به دا به پراسي دوه مکمل شي ان شاء الله تعالی ټندر ته بلا شي زه بیا خپل عوامو ته مبارک باد مور کوم او ټولو خلکو ته دا اپیل کوم چې د دې کارونو د دې عوامو د دې روډونو په دې ترقۍ کې زمونږ سره تعاون وکړي چې چا څومره وس کیږي چې هغه زمونږ سره تعاون وکړي
چې دا وطن آباد کو دا وطن آبادی دا زمون آبادی دا زمون د آینده نسلونو آبادی دا دا زما د خپل رب نه دا امید ده چې دا 2023 پورې به په سلطان خیل پندخیل کی الله ژوند راکو دا سلسله روانه ان شاء الله یو روډ به کچل ان شاء الله تعالی نه پاتې کیږي کوم ځای کې روډو کمې پاتې دي زما تاسو درخواست ده چې دا کمنټس کې ولیکئ چې تاسو به سوچ کی چې کوم روډونه پاتې دي هغه مونږ ته ولیکئ ځکه ځینې داسې روډونه چې هغه مونږ آلریډي شامل کړي دي که په دې لیست کې نه مشته هغه مونږ یو امبریلا سکیم دی کوم چې لینکس واړه واړه روډونه دي د مغلو روډونه دي انشاءالله تعالی هغه به مونږ کوو او د ټولو نه مخکې به مین روډونه چې زمونږ کوم دي لاول مونږ وعده د خپلو عوامو سره د مین روډونو د درو کړې وه چې سلطان خیل دره روډ کارو دره روډ جیلان دره روډ داشان نهاد دره روډ داشان اوسوړی دره روډ چې هغه رایټ دی او که لفټ دی که د خیل دره روډ چرکوم روډ دا مونږ الحمدلله د کافي حده پورې په دې باندې کارونه وشو او انشاءالله تعالی کارونه کې روان دي دا به انشاءالله تعالی مونږ مکمل کوو او د دې سره سره به مونږ انشاءالله تعالی لینکس روډونه انشاءالله مکمل کوو دا چونکې د روډونو په باره کې مونږ د خپلو عوامو ته دا مبارکباد هم پیش کول غوښتل او د عوامو چې په فیسبوکونو باندې کومه ځوانان غواړي چې یاره دا کار وکړي دا ونه شو دا هغې د تفصیلاتو ورکولو دپاره مې دا پروګرام کړی دی زه یوځلې بیا ستاسو مشکور یم او دا امید لرم چې د دې وطن په آبادۍ او په ترقۍ کې به تاسو زمونږ مرستیال جوړ شئ تاسو به زمونږ سره تعاونونه کوئ اچې د هرې پارټۍ سره دی زما ټولو عوامو ته درخواست دی چې دا زمونږ مشترکه روډونه دي دې کې د پارټۍ په بنیاد باندې کار نه دی دا د عوامو د ټولو عوامو د ترقۍ کار دی لحاظه زما هغې ته درخواست دی چې تاسو د مشکلاتو پیدا کېدو په وجه باندې تاسو مشکلات پیدا کوئ د هغې به ښه بدی بهتره بدی تاسو مونږ سره تعاون وکړئ او زه امید لرم انشاءالله چې ستاسو تعاون به زمونږ سره په هر وخت کې جاري او ساري ډېره مهرباني.